سلامونه. ادریس خان صافی مسلمان دی یا ادریس خان صافی مسلمان دی یا ادریس خان صافی چکم دی نو دا کافر نه دی. دا هغه بلاګ دی چې مولانا خانزیب صاحب لیکلی دی. زه چونکې د دې واقعې نه وړاندې نه وم خبر او ډېر اوس هم په لوب کې نه یم یا خبر نه یم چې څه معامله شوې ده یا د بخزمان په نوم باندې واقعي دغه ادریس خان صافی یو کریکټر یو رول پلی کوي. بهرحال د هغه خپل شخصي نظر دی او د مولانا صاحب نظر چې و هغه ستاسو وړاندې صرف سمرایز کوم. دغه معاملې نه بیا لږ ډېر خبر شوم چې په ادریس خان صافی به چېرته څه خبرې کړې په ټولنیزو معاملو باندې، تنقید به کړی، سوالونه به پورته کړي خلکو ورباندې، د کفر فتوی لګولې دي. یا څوک خانزیب صاحب په آرټیکل کې و چې ځان یې د خنزیر شکل جوړ کړی، لیکن هغه د سنیپ چیټ یو فلټر دی، داسې کومه خبره نشته. نو مولانا صاحب په هغه یو څو کسانو کې دی، په پښتنو لیکوالانو کې، په عالمانو کې، په فاضلانو کې، په فیسبوک چې څوک لیکل کوي، دا هغه یو څو کسانو کې دی چې زه ډېر زیات په غور ګورم او د زړه نه ورته احترام لرم. د دې د علمیت او علمیت صرف نه، بلکې رویه هم ډېره زیاته ضروري ده. سیزونو ته، معاملې ته، د انګلینګ چې کوم دی، دا ډېر ضروري دی. بعضې خلک پرې ډېر ښه علم ورسره، ډېر زیات علم ورسره، ډېرې خبرې کولی شي، ډېر مواد یې لوستي، ډېر لوستی شي، خو هغه انګلینګ همیشه نیګیټیولي هغه سیزونو ته ګوري. مولانا صاحب زه به ویم قاري الطاف عدیزی صاحب او رشید یوسفزی صاحب او ډاکټر دیدار یوسفزی صاحب همدرد شو. دغه یو څو کسان دي چې زه ته انسپایر یم او د دې پښتو لیکنې په پښتنو عالمانو فاضلانو کې دي خامخا تعقیب کوم یا دي فالو کوم او لولم یې، او زما دپاره پکې همیشه د زده کړې دپاره خامخا صحیح. او تاسو هم رابلم چې کله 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 نه، بلکې همیشه دا د خپل آنلاین چې پاتې کېږي، نو دا یو څلور پنځه کسان چې زه پېژنم، باقي به ډېرې او شته نور هم شته دې وخت کې زما ذهن کې نه راځي، دا خامخا فالو کوي او لولي. یو خو ډېره خالصه پښتو لیکي او د پښتو ژبې هم خدمت کوي، د پښتو ژبې سره تړلې دي، او بیا نو څوک د دیني علم سره تړلې دي، څوک د سیاسي حرکیاتو باندې خبرې کوي. ډاکټر صاحب دیدار یوسفزی په ټیکنیکل سیزونو باندې، په بالخصوص په میډیکل باندې، د هیلت ریلیټډ ایشوز باندې خبرې کوي. لنډه خبره دا چې مولانا صاحب ډېر خپل آرټیکل په دې باندې لیکلی دی چې ادریس خان صافی کافر نه دی. صافی او صافی دواړه په پی باندې هم او په ایف باندې هم، موږ د روژان ته په پی او په ایف کې غټه مسله بخنه غواړم. نو دغه ځانته صافیان هم وي او صافی هم وي. مولانا صاحب لیکلی دی یو ډېر ښې نقطو ته خیال کړی دی، او په هغې کې د زده کړې یو ډېره ضروري خبره ده. هغه د پروټیسټنټ او د کیتولیک تر منځه چې په شپاړسمه او لسمه صدۍ کې د ریفارمیشن کوم دور چلېدلی دی، یو ډېر کریټیکل فیز د مغرب راتېر شوی دی. او دغه دومره کریټیکل فیز او دا د مغرب کې د خلکو دپاره، د انسانانو دپاره ډېر دردونکي وخت و، دومره دردونکي دوره وه چې صرف په سوالونو چتولو باندې، صرف په تنقید کولو باندې، صرف په مختلف د نظر او د فکر په اختلاف باندې یو کروڑ او دوه کروڑ نه څلور کروڑ انسانان، یعنی په داسې په هغه وخت کې آبادي هم ډېره زیاته کمه وه، انساني عمر اوسط عمر ډېر زیات کم و، د هغې باوجود هم څلور کروڑ خلک په شپاړسمه او لسمه صدۍ کې په دغه زمانه کې عیسایانو وژلي دي. په دې نوم چې ته تنقید ولیکې، په دې نوم چې ته سوال ولیکې، په دې نوم چې ته مختلف ولي، په دې نوم چې ته فکري ارتقا یا ارتقایي سوالونه راځي، انسان دی وخت په وخت ارتقا کیږي د انسان د ذهن مو، او نوې نوې سوالونه راځي. هغه یو شاعر وایي چې سوالونه مو وجنه جواب راوړه، نو سوالونه وجل نه دي پکار. دې تېرې رخکلي اشاره کړې ده، دای لیکلي چې څلور کروڑ خلک چې کوم دی، نو دا په دغه زمانه کې کیتولیک په دې وجلې دی چې پروټیسټنټ سوال ولیکي، یا نوي خلک، یا نوي فکرونه ولې مخې ته راوړي، نوي سوالونه مخې ته ولې راوړي، په ذهن کې ولې سوالونه راځي. او بیا اخره کې خو دوه سوه کاله چې دا جګړه وشوه، څلور کروڑ خلک پکې مړه شو، څلور سوه لکه خلک، نو بیا هم اخري ټول خلک دې لرال چې راځي خبرې، راځي یو بل انډرسټینډ کوو، راځي د یو ډایلاګ نه تیریږو، مکالمه کوو، یو بل اورو، یو بل ابزاب کوو، یو بل ایډجسټ کوو، اکوموډیشن د یو بل منل. زه ستا خپل یو سپیر آیډنټیفای کول دي تاته، ما ته خپل یو کوره ده، په هغې کې به زه یم، خیر دی په هغې کې به ته یو بشریکه کوره، هغې ته به ځینې وخت کې تم راتلی شي، زه به هم راتلی شم، بعضې وخت کې به دواړه هغې ته راځو، بعضې وخت کې به دواړه د هغې نه ځو، د انسانیت په خاطر، د یو بل د برداشت کولو په خاطر، یعنی یو بل به برداشت کوو. سبا خبره داره چې سوالونه هم راځي، استا به هر چا خپل ذهن دی او ازادي ده، او هغې په دې خبره هم رضا شو چې کیتولیک په دې رضا شو، یا بنیاد پرست عیسایان په دې رضا شو چې پروټیسټنټ کوم چې د نوي فکر خلک دی، یا په عیسایت کې نوی فکر اختیار کوي، یا د عقل نه کار اخیستو، یا عقلیت په بنیاد فکرونه، یا مذهبي عمل کول غواړي، نو هغې نه صرف ومنل، بلکې باقاعده یو فرقې په شکل کې په عیسایت کې پروټیسټنټ رالو.
پدې بل دا مو سوچي دا هم په سلو شو چې مونږ لکم دین کوم ولی دین نه نستاسو بدل کخ تاسو هغه تر په مونږ دا تر په هر حال مونږ په خپل طریقه روان تاسو په خپل طریقه بیا چې کوم دنو دا پکې هم په سلو شو چې ریاست چې کوم دینو دا بد چرچ د قابونه ازادي او چرچ په خپل یو ډومین دی پای کې به کار کوي د غصبا ریاست په خپل ډومین کې او خلک په خپل ریاست نه صرف د حقونو د سیاست او د حکومت د گورننس ته پوس کیږي او چرچ په خپل معاملات کې او خلک په خپل انداز کې سوکې منی سوک په یو منی سوک په بل فرقه منی لہذا دا به خلکو ته انسانانو ته اختیار نه دا ډېر کریټیکل فیز وو چې مغرب د ریفارمیشن راتیر شو د دغه عمل نه راتیر شو بیا دومره راتیر شو دومره خېګړې بیا مونږ ته چې اوس په دنیا کې چې دا څومره ترقی کړی دی نو دا د مغرب د جدید علمي بنیادونو په دغه زمانه نه وروسته بیا چې کله دې د سیکولر معاشرې قائم کړې یا ریاستونه قائم کړو اوس زما استاد هغه سره اتفاق نه اتفاق هغه زما استاد خپل خوخه ده یعنی ځنې خلک به چې هغه به سیکولرزم سره اتفاق نه کوي ځنې به کوي نو دغه نه راتیریږم زه دا نه یم خو دغه دې محاس ته چې دې فیز ته چې دغه فیز نه رالو نو دومره ترقي وکړه انسانیت ته ګټه مو رسوله اکسپلوریشنز یې وکړو ناسا او دا د جیمز ویب ټیلیسکوپ د هدف پورې چې رالو د جینیټک بایو جینیټکس کې او په ایون د مصنوعي غوښې پیدا کول ته چې رالو دا د دغه کریټیکل فیز نه راتیر شوي دي چې څلور کروړه خلک پکې وجل شوی دی دغه څلور کروړه خلک چې وجل شوی دی نو دې مخکې ته کوم اگزامپل نه وو دې ته کوم مثال نه وو نو ځکه څلور کروړه خلک وجلی شوی دی لازمه نه ده چې مونږ د یو بل څلور کروړه خلک مړه کړو او بیا دې زده کړه وکړو ځکه زموږ دپاره آلرډي یو اگزامپل سیټ شوی دی هغې سیټ کړی دی او مونږ ته دا ثابته شوي ده یو کیس سټڈی زموږ مخې ته شته یو زده کړه زموږ مخې ته شته چې د هغې نه کولی شو یو لیسن لرن شته چې هغه مونږ وینو چې مغرب ته راتیر شوی دی د دې عمل نه نو ولې مونږ د هغې نه دوباره تیر شو یکه پایه دوباره ایجاد کول لازمه نه ده پایه ایجاد د دې نه مخکې تلل غواړي مطلب دا چې مغرب د دغه فیز نه د کوپر د تکفیر د دغه فیز نه تللی دی د یو بل د وجلو د مذهب په نوم د دغه فیز نه وتلی دی او بیا داسې وتلی دی چې څلور سوه کاله وشو چې په مغرب کې څلور کوړه خلک مړه وو یو طرف ته بل دا چې په مغرب کې دا اوس جګړې روانې دي آن چې په یوکراین کې روس کې سرد جنگ ویتنام کې بل ډیر مرګونه مغرب اوس هم مسلې شته سیاسي او دغسې د وسایلو دپاره جنگ شته د پیټرول دپاره جنگ شته د ویټامی هتیار استعمال کړی وغیرہ وغیرہ دا ټولې خبرې خو د مذهب په نوم یې کوم لوی جنگ نه دی کړی د مذهب په نوم یې کوم مارداړ یا دغه فساد شر فساد یې نه دی کړی نو مطلب مې دا د خبرې چې دا فیز نه غیره تیر شوي دي نو په کار ده چې مونږ ته زده کړه وکړو مونږ دغه فیز نه تیر نه شو بلکې دغه مخکې فیز راونیسو کوم چې د رڼا فیز دی کوم چې د یو بل د جذب کولو د یو بل د ابزار کولو فیز دی کوم چې د یو بل د منلو د یو بل د کمرج کولو د یو بل د ایڈجسٹ کولو فیز دی نو په کار ده چې مونږ ځکه هغه خبره ده چې پایه دوباره ایجاد کول لازمه نه ده نو د تکفیر دالو په چې د مذهبي طور سړی عالم هم نیمه زه صرف او صرف په دې باندې زما عقیده ده ایمان دی چې بس ښه کوه څومره دنه ښه کیږي لن تنال ربیر حتی تنفق ما تحبون بس ځان دپاره چې څه خوښي هغه بل دپاره خوښوایا قولوا للناس حسنا او چاته شر فساد مه رسوه باقي زه اوس په دې معاملو زیات نه پوهېږم په دغه باندې دغه مولانا صاحبان ډېر ښه پوهېږي خو د تکفیر دا لوبه چې ده نو دا بهر حال کې یو څوک کریکټر یو رول خو زه بنیادي دلته چې کومه خبره کول غواړم نو هغه دا چې دغسې روڼ اندي لیکوالان مولایان دا بهر حال ضروري دي لکه مولانا خانزیب صاحب او لوستل هم ضروري دي بنده ته ډېر زیات څه زده کوي ما تاسې دغه بلاګ نه خبرې را یادې شوې دغه د لیکلو نه ما ته دا خبرې را یادې شوې چې واقعي ډېرې د کار خبرې دي چې مونږ په دې باندې باید لږ فکر وکړو نه صرف فکر وکړو بلکې عمل ورباندې وکړو بس چې چرته ښه کولی شو چا سره او د تکفیر دا لوبه چې کوم ده نو دا خو خالص د خدای سره ده د انسان او د خدای د ایمانیاتو د مسله انتهایي پرسنل ده انتهایي پرایویټ ده نو ولې نه چې هغې ته پرېږدو او بیا دا چې هغه مسله ده د غداری خبره ده دغسې نو دا انتهایي او د گورننس سره یا د سټیټ سره دې تعلق دی هغه هم ډېر په محدود ډومین کې پکار دی هر چا له سټیټ له دومره اختیار نه دی پکار چې څوک غدار او څوک محب وطن وګرځي خو دا دوه معاملې چې دي نو په دې باندې مرګونه کېږي دینه فساد جوړیږي دینه فتنه جوړیږي دینه خلک وایلنټ کېږي خلک جذباتي کېږي یو چې چا ته کافر وي نو بس هغه ژوند په خطر کې واچو هغه د خدای معامله ده تا ته اړو پته نه لګي خو ته غلط سویپینګ سټیټمنټ یا ورډ یا کنویکټ کې فیټ وور کې یا
سيزونه کې دغه جون په خطر کې اچي دغه ټول خاندان جون په خطر کې اچي بل دغه داري دا چکر چي نو دا خالص بیا د حکومت سره د حکومت سره ډېر محدود ډومین کې د کیس کولو آرټیکل 6 دی غداري او ډېر ډیفاین غونډي سیز دی ډېر معلوم سیز دی واغې او سو حالتونه دي پای کې غداري کنسیدر کیږي واغې پیسله بیا عدالت کوي یعنی زه ته په فیسبوک باندې کنزلی سپکې سپوري دا غدار دی دا کافر دی دا د انډي ایجنټ دی دا رای ایجنټ نو موږ له دا اختیار اړو په کار نه لري دوه معاملو باندې د اخیره پورې دی باندې کلک عقیده په کار ده چې دا زموږ ډومین نه دی دا د افراد ډومین نه دی یو د خدای کار دی چې خالص بیا هغه فیصله کوي او د انسانانو سره بهر حال دا کروي بیا دغه ټریټ کول هغه خدای ته به پرېږدي لنډه خبر دا چې دا کار به خدای ته پرېږدي او کوم چې د ریاست کار دی نو هغه به په ډېر محدود ډومین کې دغه بیا خدای ته پرېږدي نه چې ما او ته به دا فیصلې کوو چې څوک څومره پیټریاټک دی یا څومره محب وطن دی او څوک څومره غدار دی څومره زندیق دی څوک تر ایجنټ دی دا زما او ستا کار نه دی زما ډومین نه دی او نه زما دې سره سروکار شته او نه زما دا فیصله کولی شم او نه به دا زما په حق کې ښیي او نه به د معاشرې په حق کې ښیي او نه به د ریاست په حق کې ښیي او نه به د دغه کس په حق کې ښیي بلکې زه به شر فتنې او فساد ته صرف لمن وامه که زه دا دوه کارونه کوم نو زه به صرف شر او فساد ته لمن وام باقي بس دومره حده پورې زه اوس پوهېږم چې یاره بس ښه کار کوئ او بد مه کوئ لنډه خبره دا ښه وایې بد مه وایې دا ظاهره خبره بیا زموږ نه غلط کارونه هم کیږي بیا زموږ نه غلطې خبرې هم کیږي خو کوشش پکو چې څومره موږ ته زده یي هغه او څومره په ځان قابو راځي باقي موږ هم لازمه نه ده چې لکه ټول موږ څه پرېښتې نه یو موږ نه ګناهونه هم کیږي خطاګانې هم کیږي خوله هم خرابه ده کنځل هم رانوځي دا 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 شل خبره راځي خو د دې کلم مطلب دا نه دی چې موږ یو بل د ژوند په خطر کې واچو د یو بل ایمان په خطر کې واچو خپل ایمان په خطر کې واچو مولانا صاحب بیا ډېرې خوندورې خبرې لیکلي چې دې سره د بنده خپل ایمان خطر کې پرېوځي که یو سړی یو عالم پریفرنس یې ورکړی وو حوالې ورکړی وو چې که نن وې خبرې پکې د کفر وي یوه خبره پکې د مسلمانۍ وي نو زه به هغه مسلمانۍ اړخ راویسمه او خوشګماني چې کوم ده نو حسن زن یعنی ښه ګمان کول بس هر وخت کې په هغې باندې د دویمې خبرې کول ضرورت نشته هغه بس د پرامرۍ د سکول د ماشومانو غوندې نصیحتونه به شي چې حسن زن څه شی دی یا ښه خبره کول څه شی یا ښه فکر کول څه شی دی لنډه او د کار خبره داره چې بس ښه کوه بدونه تر حد الامکان زیات ځان ساتل دي نو ادریس خان صاحبی بہرحال خدای دی آباد ساتھی خزوان دے او یہ اکثر غور مد بخ زمان پنوں باندې کم کریکٹر کئی یو دو تری ویڈیو میں کتلی خو زیات ہی مخیلن تی راغلی ز بیو ہام گورما دا انسانان دی نو ڈائیورسٹی دا دا فکرن ڈائیورسٹی او کبایو ڈائیورسٹی او ہیومن د رنگونو دا ټول بس پدی باندې دنیا خسته دا خلق فکرونه کې د نوی فکرونو نه اختلافونو نه دغه نوی علوم راځي نوی دنیا نوی سیزونه راځي که دغه نه وي ټول خلک یو شان وي د هر چا فنګر پرنټس یو شان وي بیا موږ نادرا والا څنګه پیژندو موږ یو بل څنګه پیژندو زموږ شکلونه چې یو شان وي او تنوع نه چې ان ډایورسټی نه نو بیا پکې خونم نه لکه رنګونه ټول یو شان تور وي ټول یو شان سپین وي نو لکه تړې راځي په غریب دنیا به بهرحال خبرې اوږدې شوې تاسو را سره پاتې شوې د ټول یو جهان مننه او کورم ودان سیوه.